الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بانيدو لنهمك الواقعات داغي بيان روانو او نهم کل خصوصا د وفدونو کالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ډیر وفدون راغلی او د بازو تذکره پکې شی و په دغه موقع باندې باز سریه هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلی اخرنی سریه چې دغه تذکره شی و هغه د علی بن ابي طالب رضی الله عنه سریه چې د لیږلی شی و د دې لپاره چې یو بوتوران کې چې دغه نوم فلسو او دا بوت طی قبیلی بوتو بیا دا اگه دزن سر قیدیان را وستو پا اگه قیدیانو که دا عدی بن حاتم رضی الله عن خورم و او پس طریقه بندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگه پریخ و دا واقع پرور پس لارا او بی عدی بن حاتم اسلام قبول کو و پس را غی ای طول خبر وضاحت شد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی پا دغه دوران که دغه نهم کال کې د طی قبیلې وفد هم راغی هلته د هغوی بوت هم وران شو عدی بن حاتم په کې اسلام قبول کو نو بیا د هغوی یو وفد هم راغی پنځلس کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته رالو پنځلس او په کې خم مشران کسانو لکه قبیصه ابن الاسود قعین ابن خلیف او دې ټولو مشر زید الخیل زید الخیل ابن مهلهل دې به کې مراغي او د زید الخیل چې دی د زید الخیل ویل کېږي وجه دا د سره ډېر اسونه وو او په اسونو باندې سخ مین و د خپل قوم مشر و او مشهور شاعر و خطیب و ډېر بلیغ انسان و او جواد انسان و دوی رالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات کې ناس خپل سورلی ودرولې او جومات ته ورننه وتو پیغمبر ته نږدې شو هغه ته د اسلام باره کې خبر وکړ نو ټول اسلام قبول کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دغه ته ویدې مشر ته زید الخیل ته ومن انت تسوک هغه ته انا زید الخیل ابن مهلهل پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت وکړو داغه وی ده هر چه چی سفزایل بین شیدی پا عربو که ناغ فزایل زیاد بین شید آغا سره ده غی نکمی سوا ده زید الخیل نه چی ده که طول آغا خصیفات شدی کم چی خلق بیانی ده بارک بیاو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ته زید الخیل نه ته زید الخیر زید الخیر رضی اللہ عنه بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سپین زر تقسیم کړو باغوی کې دا د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه او مخکې موږ ذکر کړو چې د وفدونو له بیسنه صحدی هغه به ورکولې او به دوی واپس لاړو خپلو ملکونو ته خپلو علاقو ته دغه ټیم کې وفد راغلی و وفد بجیله او احمس په اصل کې دوی د یو قوم نه حسابېږي د بجیله دا په اصل کې د یوې ښځې نوم و هغې ته بیا د دې مشهورې قبیلې نسبت وشو دا بجیله ډېره مشهوره قبیله ده په عربو کې نو جریر ابن عبدالله البجلی رضی الله عنه دا دغه خاندان نه دی جریر ابن عبدالله البجلی رضی الله عنه هغه راغی مدینې ته ورسره یو نیم سل کسانو د دې خپل قوم یو نیم سل کسان کله چې مدینی ته را نږدې شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خطبه کې داګه تذکره وکړه وی اوس په دې دروازه باندې یو سړی را ننوځي او غوره انسان دی خیر پکې پروت دی خیر والا انسان دی نو روایت کې راځي چې هر انسان به دا امید کوي چې زمونږ په خپلوانو کې څوک را ننوځي ځکه دا لوی فضیلت دی چې دلته یو سړی را ننوځي او پای کې به خیر وي ډېر نو چې ګوري نو جریر رضی الله عنه راښکاره شو په سورلۍ باندې سور د قوم وسره دی
جرير رضي الله عنه بخبله وما خبله سور لي كينا ولا زيت راكوشو ثم حللت عيبتي العيبة باربي كي اغا ستويتش جامي بكي خلقي جي نو اغا مي كولاو كرو داغينا مي خبله تشغر ويستا او بيا جمعات تورننا واتم ويتي ورننا واتم پیغمبر صلى الله عليه وسلم خطبه كولا نو طول خلقو ما تكتشورو كرو طول خلقو نظر پا ما باندو ویزه که نستمانو اخواکی کس نوی تب اوسو که چی ولی دا خلق ما تا دیسی تعجب پا نظر گوری گوره پیغمبر زمان تذکره اکڑا که وی یا استاد تذکره اکڑا و دیر خط تذکره اکڑا ست تذکره اکڑا ویوی چی بدی دروازه منی بیو سڑه ننوزی و غور انسان ده خی انسان ده خیر والا انسان ده نو دا اللہ حمدی وی چی اللہ سبحانه و تعالی دوم روچت نعمت و تناسیب کو بیا غوی چیزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله ورلم سلام می بواچو نو یغه ما تخفل صادر پزمک باندې خور کو ما تیوی چی کینا علی هذا یا جریر فقعد ای جریر په دې باندې لپاس کینا او د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجزیره او د دین دم ثابتیږي چې د میلمه به اکرام کې د میلمه به قدر کې او به صحابه کرام توی وی اذا اتاکم کریم قوم فاکرموه کله چې دیو قوم عزت من سره ستاسو خواله راشي نو تاسو هم عزت کوي نو جرير ابن عبد الله البجلي رضی الله عنه د خپل قوم عزت من انسان نو جرير په هغه ټیم کې اسلام قبول کو یو نیم سل کسان سره غلي او ټول اسلام قبول کو او ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کو په توحید باندې د پیغمبر په تابعداري باندې د منصب په پابندۍ باندې د زکات په ورکولو باندې او د مشر او د امیر خبره منل او د هر مسلمان د پاره د خیر خواهی اراده بساتی په دې باندې بیعت وشو. جرير رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دومره مینو او دومره خوخو دی وی چې ما حجبني رسول الله صلی الله علیه وسلم منذ اسلمت ولا رآني الا تبسم في وجهي. زه چې کله د مسلمان شیم چې د پیغمبر کور ته ورغلیمه او اجازت می اغسط دی چیز دن در زمان و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دن امنا کرده برازا او چی کل زلی دل امنا زمان پا مخ کی موسکی شوه دی او دا دو اوچت صفات چی از دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دا میلمه اکرام دا میلمه عزت سکت خوال درشی نو داغه عزت او بل داغه پا مخ کی موسکا د یو نیم سړي خواله چې ورشي نو دا خړڅه می راچولی نو سړی وایي چې ما ته چا وایي چې لږه ته راځه خلکو د هغه چا خواله ځي چې خپل هلته عزت یني چې دا سړی ما ته خوشحاله دی زما په راتلو خوشحالي. جرير رضی الله عنه دا ډېر ښایسته انسان و بېانتها ښایست ول الله ورکړی و ځکه عمر بن خطاب رضی الله عنه به وي جرير یوسف هذه الامه جرير رضی اللہ عنہ چیرے دی امت یوسف علیہ السلام دی پا دی امت کی خیستے انسان دی لکا مطلب دا خبر ویدی دا پارا کولی چی اللہ سبحانہ وتعالی غلہ ناشنا خائص ور کرو بعضو پا سیرت کی دا خبر ذکر کردی دوی وی جرير رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات کی دون سلوی خورز مخ کی اسلام قبول کردی او دا خبر کمزوری دا صحیح خبر دا دا چی دا غنہم کال کی اسلام قبول کردی باقی دلیل داره چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حج لتله و حجۃ الوداع له نو دی جریر ته دا ویلو و استنصت الناس داخل غلی کا نو داگه نو خود تقریبا سرپاس اتیا و رزیبات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شده نو سنگ دی پیغمبر دی وفات نسلوی خود رزی مخی اسلام قبول کرده دا خبر کمزوری دا صحیح خبر دا چې جرير ابن عبد الله البجلي رضی الله عنه خپل قوم سره یو نیم سل کسانو سره راغلی دی په نهم کال کې او اسلام قبول کړی او بیا عظیم الشان صحابي دی دنه جوړ شوی دی او دنه روایت هم نقل شوی دی وفد د احمسیین هم راغلی او دوی ماته ورته چې د یو قوم کې حسابي قیس بن عزراء الاحمسي راغې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او دوه نیم سوه کسان یې ځان سره راوستو
د احمس دونیم سو کسانی دن سر روست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی تا سسو کی اگو اوتی نحن احمس اللہ من احمس یو دا اللہ خدا احمس بیستوی جاہلیت کی بے آگا چاہتوی المتشدد فی دینه چی بخپل مذہب کی بڑیر سختو اگو تا بے احمس وی لکی دو نو دا خلق پا جاہلیت کی بڑی مشور شیو چی بدین کی او پا مذہب کی بڑیر سخت خلقو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی وانتم اليوم للہ او نن تاسو دا اللہ دا پارا شوئی دا اللہ ملگری شوئی دا اللہ دا دین مرست بکوئی اسلام اگوی قبول کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ عنہ تاواز کو وی دا بجیلے چی سمر خلق را گری دی طول الہدیے ورکا آگا دا عبداللہ بن جریر سر دا جریر بن عبداللہ سر چی کم را گری دی او دا قیس بن عزر سر دی طول الہدیے ورکا او شورو دا احمسیین نوکا زکر چی دا بجاہلیت کیم پا دی مشہور دی چی بدین کسی دی پا دین کی متشدد دی او سختی نو شورو دا دیزی نو کا بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر طول دا پارا پینزی پیری دعاو وقتا اللہم صلی علیہم اللہم بارک فیہم یا اللہ پا دوی بانی برکتون نازل کا او پا دوی رحمتون رو رو دا دعا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پینزی پیری دا گوی دا پارا کردی دا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جریر رضی اللہ عنہ پہ یو کار باندے ولے کو یو بوتو چا گتے ولے کی گی ذو الخلصا عامو درسونو کی زمان نور درسونو چاہی کہ دی تذکرہ راغلے ذو الخلصا او دا یو آبادی و یو کور و کوٹا و پائی کی دن بوتو پہ یمن کے او زکا تاریخ چی روالی وګورئ د بجیله دام یو قوم دی د یمن نو دا بوتم په یمن کې د ذل خلص بوت غټ بوت دا په یمن کې خلک بال تکلو راتلو او غټ خاندانونه به دې راتلو لکه دوس قبیله خثعم بجیله دا ټول براتلو دی بوت لا او دی بوت بندگی به کېده اول ته چې شوکو په عربو کې هغه ټول براتلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جریر رضی اللہ عنہ تو جریر وی الا تریحنی من ذی الخلصة دی ذی الخلصة نو ما دمنه کی اگو تی بلا یا رسول اولی نه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غصر یونیم سل کسان تیر کرو دا یونیم سل طول دا احمسیین نو اولی دوی غره کرو دوی سخ خلقو بدین کی دا یونیم سل دا سر مرگلی کرو بل دا چی دا غوی سر اسونو وکانو اصحاب خیل دا وی سره سنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی لپاره جنډه جوړ کړه جنډه ول ور کړه او جریر بن مشر کو روان شو جریر رضی اللہ عنہ چې ما سره دا مشکل یو چې زب په اس باندې صحیح نشم کېناسته نو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته چې رسول الله زب په اس باندې صحیح نشم کېناسته مضبوط وی دا خپل لاس زما دی سینې لره واچو او دومره په زور رواجو چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاس مبارک هغه اثرات په خپل سینه کې ولیدو او دی وی اللهم ثبته یا الله مضبوطیکا واجعله هاديا مهديا او یا الله هدایت یافتیکا او د دې په لاس باندې نور خلکو ته هدایت وکا انا شنه دعا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جریر رضی الله عنه لپاره غوښتلې ده ناغوی چی فما وقعت عن فرس بعدو دا دی دعانا بعد زچر تا دا اصنا نیمولی دلی دکی چی پیغمبر دعاو گفتا چی اللہ سیکا مضبوطی کا خیر دوی روان شو طول او ورسیدو ذو الخلاص خواتا دا بود چی کمو ناغوی پا ور بندی وسیزو اگا بعدی طول ما تکر آغوی ونڈاولا او بے پا دی احمسیینو کی او کس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی خواتا ولی گو چی داغ کنیتو ابو ارطاہ او دنمو حسین ابن ربیعہ ویلار شب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لزیر ہے ورکا چی اغبوتو من زیتا ورسو اکم کاری چی تا من تاوالا کڑا واغم پورکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی ورکا ویا رسول اللہ والذی بعثک بالحق اید اللہ پیغمبر قسم دی زمان پا آغا ربانی چی تیرا لے گلے ما جئت حتى تركتها كأنها جمل أجرب يا رسول الله زي چرا تلم نو دي سمي پريخو دو
لکہ اجرب اوخ چی سڑے پریدی اجرب سے تو اجرب اوخ آگا چی لپا سے پیسنی لگڑ اوخ کی جاؤ می جاؤ سے پی نہیں پراتا اس پی میں نہیں مطلب دے چی آگا دار سے نم خلاص کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا برکت تو آو اوختا دا احمسیین دا پارا خصوصا و دا اگوی دا سڑو دا پارا پینز پیرے نبی سوق بعد چیرینو جریر رضی اللہ عنہم واپس راگے دغه وخت کې ودا واقعم را پیښ شوی و کله چې جریر ابن عبدالله البجلی رضی اللہ عنہ د ذل خلاصې ختم کو نو دغه دوران کې بعضو خلکو د خثعم قبیلې هغه په کې کوشش د مقابلې کړو نو بعض کسانې تی وجلی ودې خثعم نه جریر رضی اللہ عنہ راولگیدو امر یو کوی مړه کیتی نو کسانی تی مړه کړو نو دا گوی یو وفدوم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه تراغی دا دینا بعد چی پاو کی مشهور کسانو لکا انس بن مدرک حسین بن مشمت رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی چی سنگ رانینا وطو وی آمنا باللہ و رسوله وما جاء من عند اللہ زمان پا اللہ باندی ایمان دے دا اللہ پا پیغمبرم ایمان دے او سچی اللہ پیغمبر راولی دی پاگی زمانگا ایمان دے او دا پیغمبر سره بیعتو کو او بے پیغمبر توی چی یا رسول اللہ اکتب لنا کتابا نتبع ما فیه اید اللہ پیغمبر زمان دا پاری و کتابو لکا زمان دا پاری سلیکلو کا چی من دا گی پرنا کی جون تیرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گوی دا پاری سلیکلو مکلو در عجب میاشوا او دقن اهم کالو بل واقع بکی دارا پیخشو چی اصحما النجاشی اغب کی وفات شو نجاشی سوکتے دا حبشی باچا ملک الحبشة دا اصحما دا وفات شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی خبر ورکو خپلو ملگرو تا او بیا باغبان دی غیبان جنازه موکرا پس صحیحینو که دا حدیث دی بخاری او مسلم کی دا بحری رضی اللہ عنہ ویچ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعالهم النجاشی صاحب الحبش فی اليوم الذي مات فيه وی حبشی ولیکن باچا چو نجاشی اصحمت النجاشی نجاشی بے گورے اراغ چاہتوی چاہتا ہوا پا حبشی بانی مشرو لیکن مصر بانی چاہتا باچا وقت بسوی فرعون او پروم بانی چاہتا وقت بسوی ہاں قیصر او فارس مانی چی بونو آگا تبی کسراوی دن مشورشی او دا القابات نجاشی دخپل نم نی دخپل نم اصحامه دی زگه چی تاریخ کی دا نور نجاشیانو تذکرم رازی دارین نیک سڑه او دا بارے کی منگا خبری کڑی ہوئی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا خط لے گلے ہو نو پسر طریقہ باندی دا خط استقبالو کو او پسر طریقہ ایمان روڑو او دا گی نمخ کی کم صحابہ کرامو چی حجرت کڑو حبشیت دا مکین دو پیری دا گوی سمر عزت کڑو اگوی لیسنگ آمان ور کڑو نو دا دیر نیک اول سڑو دیر خس سڑو کل چی دے مرشو ابو حریرہ رضی اللہ عنوائی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگل خبر راکو او دوی چی استغفرو لی اخیکم اخبر رو دا پار بخانه گوار یہ روایت کی دیسیم رازی دی جابر رضی اللہ عنہ روایت تی پس صحیح بخاری سے مسلم کشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی مات اليوم رجل صالح نندیر نیک عمل سڑے مر شویده فقومو فصلو علی اخیکم اصحما نو پاسی رازی چی ستاسو پرور اصحما بندی دی جنازی منزوکو جابر رضی اللہ عنہ وی کله چې په نجاشی باندې مونږ کو نو موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شاته په صفونو کې ودریدو او زه په دویم که په دریم صف کې ولاړو ما نو یو خو دیز کې دا خبره چې نجاشی په دغه کال کې وفات شوی دی نه هم کال کې او د رجب میاشوه بل دا مسله ثابته شو چې غیبانه جنازه دا ثابته ده خو په دې کې د علماو اختلاف دی یو قول خدای لري چې هغوی بالکل منع کوي او کله دا تاویلات کوي وی نجاشی چیرے دا پیغمبر مخی تا اللہ را وستلے ہو او داغ شکل و تخکاری دو او کلسو وی کلسو
نو اذا صرف دي واقعي بوري خاصه بس دا غيبانه جنازه ببل چاني کی دريم قول داري چې په هر چا باندې کیږي دريم قول تحقيقي هغه داري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هر چا باندې غيبانه جنازه نه ذکري نو په چا باندې غيبانه جنازه پکار ده یو هغه سړی باندې چې د سیسې کې مړ شي چې څوک په جنازه ورنه کی هغه باندې غيبانه جنازه کوه یو د سیسې سړی چې په امت کې مقامي هغه باندې غيبانه جنازه وشي هیڅ خبره نه لکه یو عالم د امت وفات شي د یو ملک بادشاه وفات شي یو حاکم وفات شي یو قاضي وفات شي داسې سړی چې یو مقامي نو که سړی په داسې قسمه خلکو باندې غیبانه جنازه وکړي نو په دې کې څه حرج هغه نشتی والله اعلم. دغه دوران کې یو بل وفد هم راغلی، وفد عبد القیس. او مخکې ما په سیرت کې دا خبره ذکر کړې وه، پنځم کال واقعیت چې ما بیانو دا وفد یو پر هغه ټیم کې هم راغلی او دی دویم پیر دی. او عبد القیس دا لویه قبیله ده، دوی په بحرین کې اوسېدو، بحرین چې کومه علاقه وه هلته اوسېدو، او دوی اسلام قبول کړو. نو دوی دوه پیرې راغلي دي، یو پنځم کال کې یا د پنځم کال نه مخکې. او په هغه پیر چې راغلي و نو دیارلس کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغلي، او د ایمان تپوس یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه کړو، او د څښاک تپوس یې کړو چې یا رسول الله موږ دا شي نه څکو او دا د څکو د دې باره کې تاسو څه وایې. او دا ورته ویلو چې یا رسول الله انا ناتیک من شقه بعیده، یا رسول الله موږ ستا خواته راځو، ډېر اوږد سفر کوو، زموږ دا ځای ډېر لرې دی، او زمونږ او ستاسو په منځ کې د کافران اوسېږي د مضر قبیلې ده. نو موږ چې تا پسې راځو په هغه میاشتو کې راځو کومې چې عزتمنې میاشتې دي چې جنګ پکې بند دی د دې کافرانو د لاسه. نو موږ ته داسې خبره وکړه چې موږ یې به شاته خپل قوم ته وښایو او جنت ته به ورننه وځو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته د ایمان تفصیل وکړو او نورې مسلې ورته بیان کړې. دغه اول پیر چې دوی راغلي وو، نو دې نه دا ثابته شو چې دې قبیلې اسلام مخکې قبول کړی. یو خدا وفد پنځم کال کې راغلی، بل دا موږ بل اوس د مشکات په درس کې هم دا خبره وکړه. عبدالله بن عباس سوی په صحیح بخاري کې دا روایت دی چې ان اول جمعه جمعت بعد جمعه في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجد عبد القيس بجواثه من البحرين. اولنی جمعه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعه ته بعد شوی ده، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مسجد نبوي کې جمعه وکړه، د دې نه بعد اولنی جمعه چې کوم جمعه کې شوی ده هغه د عبد القیس په جمعه کې شوی ده. د دې د واضح کیږي چې دوی اسلام مخکې قبول کړی. دویم پیر وفد د دوی په دغه کال کې راغلی دی، په دې نهم کال کې چې دې تعامل وفود ویل کیږي. نو تقریبا یو روایت کې راځي چې سلویخ کسان راغلي دي، او بعض وایي چې شل کسان راغلي وو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته. هغه زاړه پکې وو او نوي ورسره پکې راغلي وو. په او کې یو کس وو جارود ابن المعلا العبدي رضی الله عنه، دې نصرانی وو مخکې. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویوي وي زه ګوره په یو دین باندې یم، په هغه کې نصرانی وو، زما ګوره دین دی، نو که زه دا خپل دین پرېږدم افتضمن لي ديني، دا کوم دین چې ته ماته ښیې او زه دې کې ورننوځم نو ګرنټي به ته راکې چې زه به کامیاب کېږم؟ او الله دا دین قبلی او مدقی بانی رئیزی دی؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی نعم انا ضامن لذالک، او زردی زمانت در کوم تعالی، ان الذي ادعوک الیه خیر من الذي كنت عليه. سجی تا تر کم دین دعوت در کوم نو دا آگا دین نغور دی بکم دین باندی چی تاوی اسلامی قبول کو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبلی تا مخ کو او د دوی لپاره دعا وغوښته، د دې قبیلې لپاره عبدالقیس دا قبیله چې ده، اللهم اغفر لعبدالقیس اذ اسلموا طائعین غیر کارهین غیر خزایا ولا موتورین. ای الله عبدالقیس قبیله وبخیا الله اسلامی قبول کو،
رالو خبر منون کی رالو پدی سے حال کی چیز منگ نافرمانی و نکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیدوی ان خیر اہل المشرق عبدالقیس مشرق والے چیلی پدوی کی غور خلق دا عبدالقیس قبیلے والے چی خدق دوران کی خبر راگلے ہوا اکثر حدیثوں نے کہ بتا سو رہی چیلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دماسپخین دمانزن بعد چیلی کم دو سنت تیدہ تی پاتی شیو نو بے کل اکڑو دمازگر دمانزن بعد اگر دا وقت اگر دا ٹیمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگوی سر مصروف شو دماسپخین اگر دو رکات تی پاتی شو نو بے دمازگر دمانزن بعد دمازگر دمانزن بعد اکڑو دا حدیث پس صحیح بخاری صحیح مسلم کیلے دا ام سلم رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دمازگر منزن بعد دو رکات کول وی ما تی تب اوسو کو چی یا رسول اللہ دو رکات دا سدی وی را توی چی انہو اتانی ناس من عبد القیس بالاسلام من قومهم عبد القیس قبیلی باز کسان را گلو اسلامی قبلو فشغلونی عن الرکعتین اللتین بعد الظهر فهما هاتان ناگر دو رکات چیلی ما سبقین منزن بعد داگین مصروف کرم ناگر دو رکات وزدائی بدوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر لسو رزی تیرے کر لسو رزی دی وفد دا عبدالقیس سکم را گلو دوی تیرے کرے واپس سکر اتنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی بی یا رسول اللہ سورلی را کمگل منگ سر دا سورلو کمی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو واللہ ما عندی ما احملوکم علی نشتی ما سر دی وقی سورلی نشتی جتا سولہ درکم نو دی جاروت بکی ہوئی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر منگ چکر خپل ملک تزو او خپل علاقی تزو نو پلار کم دیسی اوخان مخیل رازی چا غور رکشیوی افن تبلغو علیها ندگ اوخانو نو فائدہ گستی شو چی خپل ملک تا پیلار شو خپل علاقی تا پیلار شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیلا تلک حرق النار ننا دگا بنر آخلی داخو حرق النار دی داخو لمبد وور دا ادگی نمزان ساتی بیا غوی لارو واپس خپل ملک تا و خپل علاقی تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غوی دا پارم دا حدیه امرو کو بلال رضی اللہ عنہ تیوی پدوی کی حدیه او پدوی کی تحفی تقسیمی کا یو بل وفد را گلیو بنو سعد ابن بکر یو تذکیر مخی تیرم شو بنو سعد ابن بکر دا حوازین قبیلی یو شاخ تے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی سر پیس کلی دی یعنی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو قسم سی دی ماما گین دی دا دی یو کس راولے گو دی بنو سعد ابن بکر بس او سن اشنا کسی راولے گو دمام ابن ثعلبا رضی اللہ عنہ او دا خوباندہ چیانو دمام رضی اللہ عنہ دیر ساده انسان دیر ساده انسان او دا اعراب دا باندھ چیان دیگرے لیکن قرآن کی اللہ ویلی الاعراب وشد کفر و نفاق پا کفر کی دوری سخی او پا منافقت کی خوچی اسلام قبول کی او یو خبر باندھ پوشی نبی باقی باندھ سخی باقی مسخی او دا صفت زمان دا پختنو ام دے الحمدللہ خو الحمدللہ صرف پا دی چی کل دینو پی جنینو پای کی سخش و جاہلیت کیم سخی تب ہوتا قرآن و حدیث بینے دے وی ولی پلار نکا نو چی راڑے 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 بھائی گڑی روح ہو لیکی او زنور قومون دی منگ پس رازی کہنے دا عرب راشی کل تب اوسو کی کل دا نور عجم قومون راشی یو سوالو کی تا دا مسئلہ منگو لجواب برکو بھائی اللہ دا وی اللہ پیغمبر دا اجزاک اللہ خیر بز خوشحال جنوش زمانگا غبوی سنگ اولی چونکی چنانچی اولی زمان پلار اولی زمان نکا اولی تبلیغیان اولی دوبندیان اولی بریلیان اولی زمان نبویدو اولی واسه پوری کافیرو او زمان پلار کافیر ایلی کتا تما جواب درکو اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی شکر او باسا جی جواب دا تمیلاو شو واس پا دی من عمل کوا نو خبری تر علاول دا دوی سدی گراندی کسان دی گران دی خوچی دی روالا ولیو پیر دا اللہ پا توفیق سر نو بیا دیر پا کی دیسی دی چاگا بیا پا دی حق بنی مضبوط ہو لیا دیسی پا کمشتی جی کم زورتیا پا کی راشو انسان دی خو دیر بیا دیسی چاگا الحمدللہ بیا اگر دا حقی و خونی دا چی دی وسکو کر
نو بیا گوره که دا مال دا نسوک اخلی دا بچی او سوک دی وجنی نو سوک دی تنه تیاری گی چیز دا حق بیا پریدم تو کچی دی زن لیو خونی نو دا دمام رضی اللہ عنده ساده سڑو او رضی اللہ عنده وسروائی نو مطلب دا جیسا اسلامی قبول کرده دیر آگه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسان دا دوی طرف تلیگلو دا دعوت تا پار بنو سعد بنو بکر دا دوی طرف تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسان لیگلو خو دوی مطمئن شوی نو نو دا دمامی راولی گو وی تل عرشو گو را حالات وگو را دا سکھ بری دی سنی دی اوی سید را گئی مدینی ایتا ما توستوی کن دا دیر ناشنا انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات کی ناسو دے مدینی ترا گئی مسیح نبوی تا دا خپل او خیرات دن نکو جمعات کی ودرا او جی سنگ را گئی وی اگر کم زی که عبد المطلیب اگر زوی وی دا پلار نمنو دا نیکن نمو ولا واغس عبد المطلیب زوی کم زی که دے صحابه کرام توی هاد الرجل الابیض المتکی دا چی ناسته منگ سر دا تک سپین دا خیسته انسان دا دے کن گوره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عجیزی یعنی صحابه کرام و سیدی سناسته جی پتہ نیلے جی کمی ہو دے پکی دیمام چرا که دی پیغمبر ترانی جیشوی ابن عبد المطلب تید عبد المطلب زوی اغی اوزیم یو روایت که وی تر عبد المطلب اگا لکی اغی اوزیم گور اخلاق دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دیتا اوز گورا و اینی سائلوکا فمشددن علیکا فی المسئلہ زبا گوری اسو تپوسونو کوم خوز گوری تپوسونو کی سختی کوم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ڈڑا لگولی ویسی شاعتا نو نیغ شوی سل عما بدا لک چیسی دی خوخی تبوسو نکوا ادینا گورا دا فیدر ووتا چی سوکم دا دی پیغمبر واریس چی دا پیغمبر واریس سوکی چی پیسی ہو سرے علماء دعیان اگر با دا ہر چا دا میزاج سر گزارا کئی او دا گوی مطابق خبر بکئی دا نره چی تبا سوی چی دا طول خلق پوه دی نه یا تبا پا آرام ناسی او دا بوی چی طول خلقو کی عدب دی پا طول خلقو کی یعنی طول خلقو لده سوال طریقه ورزی نه دا قسم قسم خلق دی سوک بسوی سوک بسوی تبا دا هر چه سره دا اقد شان مطابق معامله که او بایی که اگر بایدبی مقصد نی یو سڑه اوز لری پاتی شوی پا باندو کی وسیگی یا بی تعلیمی یا اول پر یو سڑه درسونو کی کینی دیر ملگری منگ سر دیسی لی او منگ تا بخبلی ویری چی پا جون کی دا درس نمشه پی جندوی نوش درست ہوئی خود دلتا اللہ دا خیر و تا نصیب کو درس کی کینستو نی پا کلی کلی دلو نی پی جندو او ندی کی کینستو خانو دی با لازم اول کی چی کینی نو طریقه به لگا لگا ناشنائی لگ وقت بلگی چی دیده چی منگ سر چی کم خلق ملاوی گی که زر تداوی قسی بین کم تا صبح حیرانش قسم قسم خلق را سر ملاوی گی سوک را تا بخبرو که آغا سووی و منگو سر گزاره که و منگو ایتا نپوی پو بش یو پیری و کس زمان خوال را گه در ساده انسان و مخکینی خبر ده اسی یه را پینزه شپک کاله بکی درس نبات نو ما ته وی چې زما یو کتاب په کار دی که دا دې راله پیدا کړی نو ما زه به وګورم که میلاو شو وی پرشته به وګورو که چې ډوک پوک کې نه ما ډوک پوک نه کو پرشته به وګورم خو که میلاو شو دا اوس د دې بېادبي مقصد نه دی ساده سړی دی هغه اول پر یو عالم ته مخامخ کېږي یو داعي ته او هغه ته د کتاب وایي د درسونو د لاسه دومره شوق پیدا شوی د زړه کې چې اوس کتاب اخلي وز دا کتاب اول پر دے اخلی با گوری بے دا گی مطالبہ کی نتری قول نوردی چل ولی نوردی مقصد بے دبی خلو نہ رکن ہاں اسی سڑے پو دے پا دب بینی یو سڑے پو دے علم سر بخبر سنکی استاز سر بخبر سنکی او دے کئی دا بے دبی حسابی کی نوز دا دمام رضی اللہ عنہ دے بے دب نرے خو اعراب چی کم دی دوی دا خاریوں نہ لری دی دوی دا تعلیم نہ لری دی دوی دا مجلسون نہ لری دی دوی دا ناس تپاس نلری دا پیغمبر دا مجلس نلری دا صحابه کرام دا مجلس نلری لازم با پدوی کی سی پدوی کی با جهل
جهل ده نورو پنسبت نورو پنسبت دي وستر ده كارتو غور چراغ او خي كم جيكو بدرو جمعه ترا دنك او بي داريك ده مطلب زوي كم جيكي ده عبد المطلب زوي او بي زي سوال كوم او سوالونا بسخ كوم خو اغا خوغ انسان او زمان مور پلار دي قربان شي پا اغا خوغ انسان باندي او اغا قدرمن انسان او اغا ده اوچتو اخلاق او اغا مالک چ اللہ قرآن کی داغ تزکیہ کھڑی دا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے پیغمبر یقیناً دیر اوچت اخلاق کو باندھی سڑیر اوچت اخلاق چی دادا کا اوچت اخلاق چی سید الاولین والآخرین دا اولنو او دا ورستنو سردار اگر سر دی سڑے پدی طریقے سر خبری کی اور داغ جواب تو گورا وَسَلْ عَمَّا بَدَالَكَ چی سدی خوخی تپوس کوا خواہ ستپوس کے نوی سوالو نوی تے گو رہا وی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد اتا ذکر ہوئی کہ چی مگ دا خبر ذکر کردی جب مانڈا چیانو بدی سوی نور کم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرکم صحاب کرم اگوی بدا نوی اور اللہ منم کڑے دینا اتانا رسولو کا ستازی مگ پسی راگلیو اور اگوی دا گمان کو چی اللہ ترہ لے گلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو صدقہ رشتے ویلی دی زلہ رہ لے گلے مک وی فمن خلق السما دا اسمانو نے چا پیدا کری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ پیدا کری دی وی لازمہ کچا پیدا کری دی وی اللہ پیدا کری دی فمن نصب هذه الجبال دا غرون چا ودر ویلی دی اللہ ودر ویلی نبی وطوی گورا دا دادو تو پوشن سد پر گلی قسم پیغمبر لورکی وی انشدوک بالذی خلق السما وخلق الارض ونصب هذه الجبال الله ارسلك دا غرب پنوم دل قسم در کوم چې دا اسمانونه پیدا کړی د زمکی پیدا کړی دا غرونه ودرولی ته پرشتي الله را لګلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیرا لګلې خنو یغه خو مونږ ته دا مو چې پینځه مونږونه به کې پورز او شپکی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صدقه رشته ویری نوی قسم دل داغا اللہ در کوم چی تیرا لے گلے اللہ امرک بی هادا اللہ ویلی چی پینزو منزو نکوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعم اللہ ویلی نبیہ وطوی ویعتا چی کم کسان را لے گلے وغو خدام ہوئی چی یو میاش وروجی نی سی پیو کالک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ رشتے ویلی نوی داغا اللہ پنم دل قسم در کوم چی تیرا لے گلے اللہ امرک بی هادا اللہ ویلی جروجی نی سی وز دیکھ پزر مطمئن کی یعنی تا جی تب اوسو کو پاولا کی چیزتا لقسم در کم داغ رب پنوم باندی چیز مکی پیدا کردی اسمانون پیدا کردی غرون ودروی تا اللہ را لگلی اگر آو نو خب اس خبر ختم شو نو چی بید آقا استازه سوی خورشتی آب ہوئی کن خونه دی بیام لگی آج ہاں پیغمبر ہوتی آو ننو آقا خو منگت دام ہوئی چی رمال نب زکاة ہو باسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتے ہوتی بیو لقسم ورکو اللہ امرک بها اللہ ویلی بها واللہ ویلی وی اگر خدام ہوئی چی حج بکوئی دا اللہ دا کور اگر اسلام اگر ارکانی و تا طول ذکر کردیو وی او قسم اولا ورکو اللہ ویلی وی او اللہ ویلی نو اگر قسم مضبوط قسمون پیغمبر لورکو چی سنگ پیغمبر دے خبرون دے جوابون نپارغش و دے دا سوالون نپارغش وی آمنتو بیما جئت بیه زمان خو ایمان دا پتا قسم سجدار اولی دا کلمه وی و انا رسول من ورائی من قومی او زید خپل قوم استازیر غلیم و انا ضمام ابن ثعلبا او زید ضمام ابن ثعلبیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استا ماماگانو کرا زمان دا غوی دا خاندان نیم بنو سعد نیم اغوی را لے گلیم یہ روایت کی دیسی رازی وی رسول اللہ دا سچی دیرہ توی دا با قوم نبي زياتيكم ونكميكم لا أزيد ولا أنقص ورواش پیغمبر صلى الله عليه وسلم إن صدق ليدخلن الجنة كده سري ده خبر كي رشته كنه چه نبا كمي كنه زياتي ده جنة تزي أو بيو خبر بويك وي نكميكم أو نزياتيكم نلال أخبالو خلاو خلاو جمعات كي ترلو أي كولاو كو لا أخبال قومت
ما ويش ديس خلق تكلا بحق ما ديبوشي دابا بحق كدير سخ شي سنغورة سيد قوم راجة ماشو مبكار داتي بطريقة باندي جاغوتي سدي وبئسة اللات والعزة نلات تكارده ونعزة دكارده تو بالتو قيسي ديس أغوتي الضمام ما لقزاركو اتق البرص والجذام اتق الجنون دابوتان بدي قري قرود كي قري بمارياني بدي باني رايشي ليوني بشي لتسوي لا توعزا بشي لخبري شورو كري أغوتي إنهما والله لا يضران ولا ينفعان فاللامي دي قسمي نفع يدور كولي شورا نقصان وركولي الله يو پیغمبر را لگل دي كتاب بنازل کرده زخو دا قوائي كوما چه دا عبادت اقدار دا غيو الله دي وأن محمد عبده ورسوله أو محمد صلى الله عليه وسلم دا الله بنده ورسول دي أو زستا استداغة دا طربنا راغلية ما سچ آغا ويلي دي آغا بتا استبعان كم دستانا چه آغا منا کرده آغا بتا استبعان كم عبدالله بن عباس رضي الله عنه سبحان الله ويده دغه ورزي ما خام نور اغلي دغه ورزي لا ما خام نور اغلي لا نور نوډوب شوي چې د امام رضی الله عنه څومره قوم ټول اسلام قبول کو او ځکه دا وی فما سمعنا بوافد قوم كان افضل من ضمام ابن ثعلبه د ضمام ابن ثعلبه په شان وافد دخبل قوم وكيل من ندالي دل دومره خير بك الله چولې چې دې سړی په یو دعوت باندې ها اگر ټول قوم مسلمان شوي دي نیو د امام راغله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوات یو بل واقع دا مشهور واقع ده په نه هم کال کې را پیښ شوی ده د تبوک د غزانه مخ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل بیبیانو نه هجرت کړو سو وخت پوری پرې خو دی او دا غوی نه خپه شیو او قسم خوړلې او چې یو میاشتې لپاره به زه دوی ته نه نږدې کېږم او یوه کوټه په هغې کې به بس نه شو دا واقع را پېښه شوې وه څه وجه وه د دې او څه شی و هغه به بیان کړو د الله په توفیق سره په دې کې اختلاف دی چې د څه خبرې د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلو بیبیانو نه خفګان کړه ډېر اسباب ذکر کی یو خدای دې په صحیحینو کې دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې عائشة رضي الله عنها وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بد زينب بنت جحش رضي الله عنها خواته ورتو او دا غي سر بي غبين سكو نو ما وحفصي من دا اتفاقو كو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا بيبيانم گوري دو مجموعو كي تقسيم وي يوه مجموعي دا يو بل سر دير لگه دا بل دا يو بل سر دير لگه دا حفصة و عائشة رضي الله عنها پا يو مجموعا كيو نو وی مونږ یو بل سره اتفاق وکړو چې کله پیغمبر زموږ خواله راشي نو مونږ به ته وایو چې یا رسول الله ستا د خولې نه د مغافیرو بینځي او مزیدار بینتي نه ځي مغافیر یو شی په ونو کې راخیزي ونو کې راوځي او د هغې بین ډېر تیز او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره سخته بدی شوه او ډېر صفای انسان نو پیغمبر به دا پرېږدي او دا ګورې یعنی دا خبره څوک پاغوی نشی نیوکه کوله چې دا څنګه او دا ولې دا د زنانو طبیعت دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانی د انسانانی وي که نه وي که نه ملایکو کې انسانانی نو د هغوی نه هم هغه څه به کېدو او هغه څه ته واقع کېدو چې هغه د عامو زنانو نه کېږي کمی چې بني د هغوی یو بل سره داسې منځ کې داسې واقعې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله راغی یا په حفصه پسې یا په عائشه رضی الله عنهما پسې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا رسول الله انی اجد من ریح مغافیر یا رسول الله ستاسو خلینه بین روان دي مغافیرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل شربت عسلا عند زینب ما خود زینب بنت جحسر قبین سکلی ولن اعود له او چې بنت زیو لسره به نسکم او دا غویم دا مقصد چې دی دا قبین الته جبین نسکی بیا پیغمبر دوی ته وی چې دا خبره بچا ته دا بل چاته نه کوي چې ما جبین په ځان باندې بند کړو خو هغوی دا خبره بیا مخکې خوره کړه سورت التحریم کې دغه واقعې ته اشاره شوې ده
یو وجده ذکر کی دویم وجده ده امام حاکم در روایت روایت ده عائشه رضی الله عنها وی غوخه روړه چا هدیه کړی غوخه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې دې غوخې نه زینب له مویسا زینب بنت جحش رضی الله عنها هغې له مویس وی ما هغې له غوخه یوړه هغې راواپس کړه چې نه علم وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې زیدی ها دا غوخه ولخه ډېره کړې وی ما غوخه ډېره کړه وی مې وړه وی هغې بیا راواپس کړه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې ډېره کا وی بیا مې ډېره کړه هغې بیا راواپس کړه عائشه رضی اللہ عنہ وی ما کی غیرت را گئے وی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیچی لقد اہانت کا یا رسول اللہ ستا بیزتی یوکڑا تو لگو خلی گی دیر و پس کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خبر بندی گو سشو اللہ وی ما چرت نبیزت کی او اقسم لا ادخل علیکن شہرا زما دی پله قسم یو میاشت به زه نه راځم کور ته. په دې خبر باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ خپه شو چې دې ما ته وي چې هغې ستا بېزتي وکړه. زما وي څوک بېزتي کولی شي؟ الله زما حفاظت کوي، الله ما ساتي. یو سبب دا ذکر کیږي، دا امام حاکم امام نسائی راوړی انس بن مالک رضی الله عنه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو وینځه وه، ماریا القبطیه نجلی و کیسه تذکره شوی ده کنه، ازوی چی شو ابراهیم، ابراهیم مور. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم با دی سر کورواله کو، نو دا عائشه او حفصه دوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوری انختی و انختی و تر دی چی پیغمبر پزان بنی اغا سکڑا حرام اکڑا، او دی ته وی دوی ته وی چی چا تا حل نو آئی، او دوی بید پیغمبر خبرم خورا کڑا چی پیغمبر خو پزان بنی ماریا حرام اکڑا. نو پاگی بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپشو او ویزه با کور تا نرازم. نو دا خود دیر اسباب شو، اس پا دیگه با کم یوی. نو امام ابن حجر رحمه اللہ دیخ کوری جواب کرے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپشو خزی دا خزو نه هجرت یو میش یا خزی پریخو دی یو میش دا پارا چی بحر با اسیدو دا یو پیر شوی دی او دا طولی وجی دی، یعنی دا کارونه په کور کې وشو، دا کارونه په کور کې وشو پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو دې سره دا ټولې خبرې څه شوې؟ راجمه شوې. لکه یو د غوښې دا واقع راله، د ګبین دا پکې راله، بیا پکې د ماریې دا راله. نو چې دا خبرې کله راجمه شوې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپه شو، نو د کور نه ووتو. تفصیلي دا واقع په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی وی زو ما زما یو گاونډی او په انصارو کې چې هغه د مدینې په دی عوالی علاقه کې اوسېدو، نو موږ به علم زده کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې، خو هلته خو کارونه وتمو. نو موږ څه چلو کو چې یو ورځ به زه راتلم د پیغمبر خواله او هغه به کار کو، او یو ورځ به هغه راتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او زه به په کار کې وم. ګوره چې چا د علم زده کولو سره شوق وي نو په څه طریقه باندې زده کوي؟ د عمر بن خطاب رضی الله عنه زده کوي. نو چې کله به زه راغلم بیا واپس، نو ما چې به د پیغمبر نه څه اورېدلي وو هغه ټول به مې ورته بیان کړ، او چې هغه به کله زما خواله راغی نو څه چې به د پیغمبر نه اورېدلي وو هغه ټول به ما ته بیان کړ. او بیا ده وی منگ قریشو والا، یعنی کمو چی دا مکی نه هجرت کرده و مدینه تر آگریو، منگ وی پا خزو بندی زورورو، منگ پا خزو بندی سو زورورو. خو چی کل منگ مدینه تر آلو، اذا قوم تغلبهم نساؤهم، نو دا مدینه ولدی سی قوم ده چی خزی پی زورووری او منگ پا خزو بندی زورورو. فطفق نساؤنا یأخذن من ادب نساء الانصار، نو زمنګ خزو مو ایدان سارو نه چری زده کو، او دا د خزو عادت چې کله بل خزو ویني نو راشي بیا خاون ته ویم وګور هغه سره دو او هغه خاون ته دو او خاون وته سوونی او هغه دو غوښتو دغه غوښتو. نو دی
the Quraysh de zanano chili is the kudachana. The Ansaru de zanano. Wiji fasakhibtu ala imraati Umar radiyallahu anhu. Will you appear me? I was with Chetko Bakhazabadi. Chetam who are a kurk. Sakabara Baragiri. No, I was with Chetko. If I jad ni male jawabrako. We make a mungle has a job ni shurakol. Which is Jawab Iraku no madakar national gromot is a single jawabrak. We matter which you will imatun kiru and urajak. Tuli. But even it is a gusashui. فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم لا يراجعن ده پیغمبر بيبيان پیغمبر له جواب ورکي وإن إحداهن لتهجره اليوم حتى الليل بلکې بازي بكي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نه پوره ورځ بكي تیر شي او خپيتي ده پیغمبر نه خپګان کی او ته ما ته ویجی ولي ته جواب راکو عمر رضي الله عنه وي دي خبر ډیر په سوچ کې واچوله او غمو يورما او دامي او يخبر خزي جي قد خاب من فعل ذلك منهن چي لبي غمبر ببي بيانو كي سوك دا كار كينو دا غو بتاوان كي جي بس بلي كپڑي مي برابر كري نوري كپڑي مي واچو ري كپڑي مي بدلي كري او لارم پا حفصة رضي الله عنها پس دي غيرتي انسان سنگ جي دا خبر واري دا بخفل لور پسي لار بي بطيوچ اي حفصة اي حفصي أتغاضب إحدى كن النبي صلى الله عليه وسلم اليوم حتى الليل؟ دارش تاني جتاسو كي باز ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نخبشي يا پیغمبر خبكي نو يو رز يو شبه بوري خبر ورز أقول تياو وقد خبتي وخسرتي بالتاوان كي أو تبايي بلاري غوري كتدا كاركي أفتأمنين أن يغضب الله لغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فتهلكي تردي خبرين نه يريغي تردي پیغمبر په غوسه باندې با الله غوسه شنو تب تباشي لا تستكثري النبي صلى الله عليه وسلم د پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندير سمغواړه ولا تراجعيه في شيء او جواب ولډير مور کوا يو وجدي دم ذکر شي و چې د پیغمبر بيبيانو مطالبي سي ډيري شي وي او دا مطالبي ولي ډيري شي وي د زینب سره چې واده وکړو نو پای کې خرچم کړي و نو بیا به دوی راتلی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به وي تا خو واده دی وکړو خرچه دی وکړه مال ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دومره سنو چې دوی د ضرورت پوره کړي نو په دې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپه شو نو حفصې ته نصیحت وکړو پلار عمر رضی الله عنه چې ډیر ستی مغواړه خبګانونه چې مکه دا ګوره درون پلاری ښه دا درون پلاری چې لور ته دیسي نصیحت کې دا خو شیخ د جدا مسله ده چې د پیغمبر په نکاح کې ده خو عام هم پلار به لور ته دا طریقه ښیي چې لور خپل خاون به تنګې نه ګوري ډېر څه به تي نه غواړي نه به چې خبګانونه کې دا یو نیمور شي اکه څه نه غواړي به زورې به وي دیش دومره کار کوي دومره دغه کوي دي او که نه مني نو بس راځي کورته زه پوه شو دی پوه شي دا ولي د سین را وړي د سودا هغه لور لا کور سکی هغه ولي وران کی او درون سره چې لور ته پوسل ورشي او خواله ورشي نو خوري نسیتونه وته وکي عمر رضی الله عنه یې خپل لور ته وی سلینی ما بداله کی زمانه چی سغ واری واره و ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واره او بل پا دیم مدو که کیا چی عائشه نو عائشه رضی اللہ عنہ خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوخه دا تا خود آگی سزان ملگره کرده خود خبر یاد ساته بیار اوه تو پا ام سلم پسی ورغه او عمر رضی اللہ عنہ پا حق دیر نغی انسان دیر بادر انسان دا ام سلم رضی اللہ عنہ د دې او د عمر بن خطاب په منځ کې مرشته و نو په نورو بیبیانو پسې غونی شو تلی خو په دې پسې ورغی ورغی او خبرې ورته وکړې تاسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دا کوئ تاسو دا کوئ تاسو دا کوئ هغې ورته وی عجبا لکه یا ابن الخطاب د خطاب زوی سه ناشنا خبرې کوي دخلت فی کل شیء حتی تبتغی ان تدخل بین رسول الله و ازواجه هر شي کې ستا کاري
د پیغمبر او د بیبیانو په منځ کې هم ترانه نه وځي په دې خبرې سره وځي ووتم او په دې خپلو خبرو باندې پښیمانه شوم چې دی ماله څنګه جواب راکړو وی په دغه ورځو کې دا خبره چلېده چې غسان قبیلې والا لښکر تیاری او په مدینه باندې به حمله کوي وی دغه ورځ د انصاري وه تلی و مسیح نبوي ته او د پیغمبر سره ورځ تېرووله وی ماسخوتن چې راغی ور یې وټکو حسن په زور یې وټکو وی څوک شتي وی زه راووتم په یره کې ما چې اوزه یمه څه چللې وی چې قد حدث اليوم امر عظیم ډېر لویه واقعه را پېښه شوې ده وی ما چې ښه ښه غسان قبیلې حمله وکړه وی چې نه غسان نه دی بل اعظم من ذلك واهول دا غیره غټه خبره ده څه چللې طلق النبي صلى الله عليه وسلم نساءه پیغمبر خپل بیبیانو له طلاق ورکړی دي مشوره شي دي چې طلاق ورکړی دي ډایرکټ وی خابت حفصه وخسرت حفصه خو بګی تبا شو دې تمویلی مو دې تمه نصیحت هم کړی و چې نه به غواړي د پیغمبر نه څه پیغمبر صلی الله عليه وسلم به نه خفه کې بس وی ځان مې تیار کړو لاړم د سحر موږ مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وکړو پیغمبر وی چې څنګه موږ ختم کړو نو یو وړه غونته کې کوټه وه چې هغه د ځمکې نه اوچته وي او مشروبه ورته ویل کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته ورننوتو او د قسم یې چې خوړلی و چې کور ته به نه ځم نو د ورځې شپې هم دقه ځیګې تېرولې وی زه په حفصه پسې ورغلم هغې ژړل ما ورته چې ما یو کېږي اوس ولې ژاړې ما تبو وکړی نه وي اطلق کن النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر طلاق کړی نه ټولی بیا چې لا ادري طلاق خو راته پته نشتی خو ها هو ذا معتزل فی المشروبه به دغه مشروبه کې ناستې قسم یې خوړلی کور ته نه راځي وی زه راغلم مسیح نبوي د منبر سره خوا ته وی دغه ځای کې کسان ناستو ټولو ژړل وی زه هم هغوی سره کېناستم ګوره د صحابه کرامو محبت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې دغه په کور کې مسله راغلې ده نو ټول خفه دي ژاړي او منافقان خوشحاله وو منافقان به په دې څه خوشحالېدو چې د پیغمبر په کور کې څه مسله جوړه شي چې دی مصروفه شي د جهادونو نه چې دی مصروفه شي د دین د دعوت نه نو یې څه کسان نه شو ژړلې وی زه د هغوی سره کېناستم او څه وخت مې انتظار وکړو زړه کې چې مې څه ونو هغه را باندې زورور شو صبر مې نشو کولی وی ورلم دغه کوټې ته نو یو غلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړو چې دغه نوم رباح یوریت کې راځي وی تور غلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه وی ناسو علا اسکوفه المشروبه د دې کوټې چې کوم چوکاټو د دروازې ده نو په دې باندې دغه غلام ناسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ټیم کې چوکیدار کړو او خپی را جوړن دی کړی وی کتا وی زه په شوره لمه ما ته چی یا رباح استاذن لی علی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اجازه تو غواړه پیغمبر نه زدن نور زم یو هغه د نور هغه پیغمبر سره خبر وکړو بیا راووتو وی ما ته وی چی پیغمبر سره می خبر وکړي ستا خبره مو ته وکړه چې عمر راغله د خو غله اوسه جواب را نه کو وی زرا لمبیا د کسانو سره کېناسته ما غړلې چی وی بیا را باندې د نظر کې چې می سو هغه مې را زورور شو بیا را لمه وي مو ته چې ربا هلر شي اجازه تو غواړې کې پیغمبر ما دین درو وړي وی هغه د نور هغه خبره وکړه بیا را ووت وی ما ته وی چې پیغمبر ته مشته تذکره وکړه خو هغه غلې وو سېونه وی بیا را لمه کې نه استم دې کسانو سره وی بیا را باندې خبره را زورور شو پیغمبر په خپګان کې دی زه غواړم چې یو پیر د پیغمبر وینم داسې په پیغمبر باندې مینو دی چې صرف یو پر وینم صرف وسره خبرې وکما وی ما ته دوي چې دا خبره به وکي وا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به دا وی زمانه طرف نو ته دی پر له دا خبره وکي به دریم پیر کې وته وی و اېدا الله رسول عمر وی کستا دا ګوماني چې زرا غلې مو د حفصه رضی الله عنها د پر او دا غي سپي بینومه نو نه نه زرا غلیم د پیغمبر خواله که امر ما ته وکړي چې د خپل لور د سټو نو زه تیارم چې سټینه نو وابه
زه دې پر راغلې ما زه سپاینو به نو لنی راغلې ک پیغمبر اجازه تر کو ماته امر کو چې د خپل لور قتل کنو نه نه قتلوم زه تیارم دیته هوته دې اجازه تو اخلو یو आवाज مې دې پر لوچت کو درې بل چې اجازه ته والا نو आवाज یوچت کو دنه پیغمبر دا خبرې ووري چې ویلاړ بیا راغې او ما ته وی چې قد ذكرتك له فصمد بيامو تستات تذكروه وغلع باتشو ويزر وان شو ما بس لما بديكي رب احمد اوازوك ويشاري وكرا عمر وما جيسي چلو وبيغمبر ويجراش قد اذن لك النبي صلى الله عليه وسلم ويجيزو ورنن وطن بيغمبر صلى الله عليه وسلم بيو بوزكي بيو چتائي باندي پروتو چي باغيما يلپاس تلائيم نوا او دی چټای او دی پلو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دی اوګه مبارکه کې نخې وشتي وي هغه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پروت و یو بالغ ته ډډه لګولې و چې هغه د سرمن نه جوړ شي و وی ما پی سلام واچو وی سلام چې په واچو زو ولاړو وی مو ته چې یا رسول الله اطلقت نساءك تا تلاق ورکړی یا رسول الله پرشتیا وی سترګې راوچتی کړې ماته وی جلا تلاق ومانې دی ورکړی وی ما چې الله اکبر بیا وته ما وی زه ولاړم ما چې یا رسول الله مونږ چې کله مکه کې وو نو په ښځو باندې زور ورو مدینې ته چې رالو د ښځې په مونږ باندې زور ورې شو فتبسم النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکه شو دا خبر هم دې پر کولی چې دا پیغمبر دا خفګان ختم شي هغه و خند خو پیغمبر و خند بیا وته دا و چې اې د الله پیغمبر ز په حفصی په ستله و مګوره او دا نو ته و چې کته دا و چې عائشه نو ګوره عائشه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ډیر نږدې ده ډیر خوخه ده وی فتبسم النبی صلی الله علیه وسلم تبسمه اخرى پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا مسکی شو وی چې درې پیری مسکی شو نو زو سره کېناستم وی بیا مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی کوټه کې دي نظر وچورلو فوالله ما رأيت في بيته شيئا په کور کې مې څه مو نه لیدو صرف درې سرمن پرتی او نور په کور کې دنه سنو عمر رضی الله عنه په جڑا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی یا عمر ما یبکیک عمر ولی جاڑے وی ادعو اللہ فلیوسع علی امتک اے دا اللہ رسول دا اللہ نا دعا گانو گوڑا جی پر اختیار اولی دا فارس او دا روم با چاین پا لوی لوی تختونو با دیناس او ستاسو دا حال لے دا اللہ پیغمبر جی کور کی سنیشت دا گی وسو سرمنی پرتید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی افی شک انت یبن الخطاب اید خطاب زیو گره پشکی که ان اولائک قوم عجلت لهم طیباتهم فی الحیات الدنیا دا گره آقا قوم دی چی اللہ والا دنیا ورکڑی دا نو دا گوی دا پار دنیا دا وزمانگ دا پار آخرت اللہ با مانگ لپا آخرت کی هر سرا کی وی موتی چی استغفر لی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر زمان دا پار بخانو وارا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخانو وقتا بیا عمر رضی اللہ عنہ وی او وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قسم خوڑلو چیزه به دی یوی میشتی د پاره نه زما ډیر زیات خپو او به چی ورننه وته نو نه هی شوره زی بعد ورننه وته یو کم ډیر شوره زی بعد عائشه وته وی وی رسول الله انک کنت قد اقسمت الا تدخل علینا شهرا وانما اصبحت من 29 ليله ليله اعدها عدا یا رسول الله ته قسم د میاشتې کړو او یو کم یو ورځ کم میاشتې تیره کړه ما د ورځې ټولې حسابولې هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مینه وه او خاون خپه شی او بار ناش او هغوی په کور کې دننه ورځې شمارلې چې کله به میاشت پوره کیږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دننه راځي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته هم زړه شی و ځکه چې د ښځې او د خاون د یو بل نه ګزارنه کیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم الشهر 29 لیله عائشه کله میاشت ده یو کم دیر شوره زومی په دغه منځ کې الله سبحانه وتعالی آیت التخیر را نازل کو او په هغه ایتونو کې الله پیغمبر ته وی یا ایها النبی اے پیغمبر اوه دې خپل بیبیانو ته
إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها كتاس الدنيا غاري نراشي زبد الدنيا دركما تلاقبم كما أزادبم كما وتسغوالي غبد لدركم وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة أو كتاسو الله غوالي ودالله بغمبر غوالي أو أخيرت غوالي نبيا بما سر الصبر كوي فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما الله بيستاسو كي تكمي خزي إحسان كون كيدي أو خعمل كون كيدي الله بغوي للي أجر وركي عائشة رضي الله عنها وي وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شروع زمان وکړه ټول بیبیانې په کور کې کینولې او شروع زمان وکړه او ما ته وی عائشه انی ذاکر لک امر زه خبرته تکوما فلا علیک الا تعجلی فيه حتى تستعمری ابویک خو تعجب نه کې په جواب کې خپل مور پلار نه ته پوښو کې هغه چې یا رسول الله صبر کې ته پوښو کوم وی ته دنیا واړی او کما واړه هغه پچړه شو یا رسول الله په دې کې د مور پلار سره مشورې ته څه ضرورت دی زه الله ورکومه د الله پیغمبر ورکومه آخرت ورکومه زه ستا سره ژوند ورکومه فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولو بیبیانو له اختیار ورکو هر یو ته به دا آیت وي او هر یو به هغه جواب ورکو کوم چې عائشې رضی الله عنها ورکړی د دین د دم واضح کیږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ټولو بیبیانو کې په عائشه رضی الله عنها باندې ډیر مین و ځکه هغې ته دا ووي چې زه ګورې تانې تپوس کوم خو د هغه وخته پورې به جواب نه راکې چې څوک پورې تا د خپل مور پلار نه تپوس نه یې کړی ټولې بیبیانې او د هغه بیبیانې وي چې الله سبحانه وتعالی غوره کړی وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره دا کیدې نه شي چې دې بیبیانو دې دنیا غوره کړی وي دا کیدی نشی چی دی بیبیانو دی مال غوره کړی وي دا کیدی نشی چی دی بیبیانو دی د پیغمبر نه جدایی غوره کړی وي هغه ټولو الله غوره کو هغه ټولو پیغمبر غوره کو هغه ټولو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جون که په غریبۍ کې که په مالدارۍ کې هغه غوره کو دا یو واقعه را پېښه شوې وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خفګان راغلی و د خپلو بیبیانو نه او قسم یې خوړلی و چې زه به یوې میاشتې دپاره کور ته نه ځم در نه هم کال یو واقعه و دې سره د درس اختتام ته ورسېدو انشاءالله د روان درس نه به د یو ناشنا ایماني غزا په باره کې خبرې کوو او هغه د تبوک غزا چې دا ډېره سخته غزا وه مسلمانانو ته به کې ډېر تکلیف میلاو شوی و انشاءالله په روان درس کې به د تبوک د غزا واقعه شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر په نقش قدم روان کی او څنګه چې الله موږ دلته جمع کړي وو دغه شان دې الله موږ په جنة الفردوس کې جمع کی او الله سبحانه وتعالی دې کم ملګري چې درس دلته جمعات ته راغلي دي او کمی چې اینی او کمی چې اوري رب العالمین دې په ټولو باندې رحمتونو باران راووري او الله سبحانه وتعالی دې ټولو ته هر قسم حاجت چې الله دې وتعالى آسان کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.